بسم الله الرحمن الرحیم. نوی درس موږ سي ویو دی. ویو مو مخکې هم ویلی و چې لغوي معنی موږ سي لیدل یا منظرې ته هم ویلی کېږي. فولډر ویوز د فولډرو ننداره یا د فولډر څه ډول ښکاره شي، څه ډول دې وبرېښي. په دې کې موږ سره مختلف اپشن دي. یو څه چې مهم دي هغه موږ سي یو. اول اپشن چې موږ سره چې دی دلته موجود دی هغه ریسیټ فولډرز دی، چې مقصد فولډر د عادي حالت ته راشي. که غواړو چېرته فولډر کې چا کوم تغییر وستلی وي، ریسیټ فولډرز نه کلیک کړو، دا به څنګه شي؟ عادي حالت ته به راشي. بل لومړی موږ سره یو څو اپشن دا یو چې کومې ډېرې مهمې وي. always show I can never thumbnails. دا ځینې شیانو لپاره چې موږ سي په عکس کې کله موږ سره عکس موجود وي، هغوی د یوازې آیکن شکل وښیي، اما تمنیلز دې نه ښیي. تمنیلز څه ته ویل کېږي؟ هغه لاندې عکس چې په کوم ویډیو کې وي یا په هغه کې راځي د کوم فایل چې وي، هغه به یوازې موږ ته چې ښیي هغه به ښیي، البته عکسونه شیان به موږ ته نه ښیي. مثلا تاسو یو څه په دا کې موږ سره مختلف ویډیو دي په دا فولډر کې، خو په دې کې موږ سره اوس چې ښیي یوازې موږ سره هغه فولډر آیکن نه ښیي، خو اما عکس نه ښیي. که چېرته داسې وکړو چې دا لرې کړو، چک مارک او اپلای کړو، ریفریش یې کړو، تاسې ولدل چې دلته وینئ هغه فایلونو عکسونه هم څه ډول شول، دلته ورسره ښکاره شول یا وښودل شول. دا به زه لږ غټ کړم چې تاسو ته ښه معلوم شي. ښه، بل موږ د دې تر څنګ لرو always show menus. مطلب تل یې موږ ته د لیست په توګه وښیه. مثلا که دا چېرته موږ فعال کړو، یو لیست به موږ په هغه برخه کې روڅي چې کله موږ سي په یوه موضوع کور کو، مثلا د لیست په توګه هم موږ ته دلته هم ښیي. خو که کوم فولډر موږ سره دلته وي نه هم انتخاب کړی وي، نو دلته بیا لیست ښیي. که دغه لیست که دا مو نه انتخاب کړی بیا بې لیست نه ښیي. خو خیر عمومي پورې غږېږو. د لیست نه بغیر موږ بل لرو. دلته څه وایي؟ display file icon on thumbnails. مطلب موږ ته چې وښیی شي، دواړه دې وښیلی شي، هم د آیکن وښیلی شي لکه اوس چې موږ ته ښیي، او هم یې تمنیل موږ ته ښیي. خو دې څو نه تېرېږو لاندې رسو دغه د هایډن فولډر ته تاسې راشئ. په هایډن فایلز کې که چېرته موږ وغواړو چې کوم فولډر هایډ کړو یا یې پټ کړو، کولی شو چې دې ځای نه کوم فولډر پټ کړو یا یې هایډ کړو. د هایډ کولو لپاره یې طریقه موږ داسې کړو. لومړی دلته چې انتخاب شوي دي don't show hidden files folders or drives. موږ ته داسې یې چې کوم پټ شوي فایلونه او فولډرونه یا دوسیې او ډرایوونه مه ښیئ. که دا موږ اپلای کړو، مثلا اوس دې ته رسو چې څه ډول سره یو فایل پټولی شو. زه نه غواړم چې د ایکسل د مو ته وبرېښي یا دا فولډر دلته ښکاره شي. زه په دې نه ښای کلیک یعنې رایټ کلیک هم بیا چېرته رسم پراپرټیز ته. د پراپرټیز نه وروسته دلته یو اپشن یې راکړی دی هایډن. دا چې کومه هایډن څه ته وایي؟ پټولو ته. دا چې کلیک کوم چک مارک مې کړ او دې وروسته اپلای وهمه. اوس ګورئ ما نه پوښتنه کوي you have chosen to make the following attribute changes hide. نو تاسې په لاندې توګه مطلب د پټولو هغه غوره کړي دي. لومړی خبره دا کوي do you want to apply these changes to this folder only. آیا تاسو غواړئ چې همدغه بدلون چې دی یوازې په همدغه دوسیه یا په دغه فولډر باندې اپلای کړئ، or do you want to apply it to all sub folders. سب فولډرز باید لومړی موږ وپېژنو. که چېرته موږ سره د ایکسل فولډر څه دی، دا یو فولډر دی. د ایکسل فولډر کې نور فولډرونه چې موجود دي ته څه ویلی کېږي؟ فرعي فولډرو ته سب فولډرز ویلی کېږي. یعنې یو فولډر کې چې نور فولډر موجود دی هغې ته چې ویلی شو موږ سب فولډرز ورته ویلی شو، یعنې فرعي فولډر یې. یعنې په دې نه هم اپلای کول غواړئ چې په پلي شي اینډ فایلز او په فایلونو باندې از ویل هم. نو که چېرته موږ داسې غواړو چې موږ چې خالي د یو فولډر چې دی دا د هایډ شي، نو بیا به چې انتخابوو apply changes to this folder only. یوازې په چې نه دی اپلای شي، خالي د فولډر نه دی اپلای شي. که چېرته داسې غواړو چې apply changes بدلونه دي، مطلب په اپلای شي یا د په پلي شي to this folder، په دې فولډر باندې سب فولډرز فرعي فولډرو باندې اینډ فایلز او په ټولو فایلونو باندې، نو اوس به بیا په ټولو باندې اپلای کېږي. مثلا لومړی موږ اپلای چینجز ټو دیس فولډر زه یوازې فولډر باندې کوم. فرق پیدا وي چې دا فولډر به یوازې خړ شي، یعنې تت به معلومیږي، بریښي به نه، اما فایلونه چې دي هغوی به بیا تازه ښکاري. مثلا اپلای مې کړه،
دا فولډر یې دې ځای نه ورک شو که نه هغه فولډر شته ښه اوس موږ بیرته رسو هغه فولډر موږ ښایو چې اوس تغییر پار کې څه شی دی زه دلته ورته وایم دا ځای کې بل اپشن چیرې کړی دی شو هایډن فایلز وښیئ پټ شوي فایلونه فولډرز دوسیې اینډ ډرایوز او ډرایوونه په دا نه کلیک کوم او دې وروسته چې وایم اپلای وایم کله مې چې اپلای کلیک کړ موږ ته دا فولډر پیدا شو که نه دا فولډر موږ ته پیدا شو خو البته سره کم ته دا ویني داسې نورو فولډرو تحت دی په پرتله کله چې دا فایل خلاص کوم چې دا فایلونه ټول تازه دي دا فایلونه تت دي نه دي تت شوي خو که چېرته داسې وکړو چې موږ په دا نه کلیک وکړو مثلا پراپرټیز ته راشو صحیح ده دا به یې زه دغسې خلاص کړم صحیح ده اوس یې بیا هایډ کوم صحیح ده مثلا زه غواړم چې بیا دې هایډ شي وروسته اپلای کلیک کوم دا ځل چې کلیک کوم اپلای چینجز ټو دیس فولډرز فولډر سب فولډرز اینډ فایل زه وایم چې په ټولو باندې دا عملی شي هم د په دې فولډر باندې هم که په همغه کې نور فولډرونه وي او هم که فایلونه وي په ټولو باندې څنګه شي پلی دي شي اوس زه اوکې کلیک کوم اوس تاسو وکړئ دا فولډر خړ ښیي که نه ښیي خو دا فایلونه هم څنګه شول اوس خړ شول او که دا چېرته غواړو چې ورک شي بس به یې زه چې وکړم دې ځای ته راشم دلته چې ووایم ډونټ شو هایډن فایلز فولډرز ډرایوز دې زه اپلای کوم شته ښه اوس دې ته رسو چې سره کم ته مثلا یو فولډر موږ سې هایډ کړی دی بیرته غواړو چې انهایډ یې کړو یعنې هغه د پټېدو نه یې راوباسو لومړی دلته چې لیکلي دي شو هایډن فایلز فولډرز اینډ ډرایوز لومړی په دې نه کلیک کوو کله مو چې دا کلیک کړ دې وروسته اپلای کوو موږ ته دا فولډر راغی که نه اوس په دا نه ښای کلیک یعنې رایټ کلیک کوو بیا رسو چېرته پراپرټیز ته په پراپرټیز کې موږ چې کلیک کوو دلته مو چې ورته لیکلي دي هایډن د هایډن نه چیک مارک لرې کوو او چې وایو اپلای کوو بیا اوس یې موږ نه هماغه پوښتنه کې ګوره you have chosen to make the following attribute changes unhide مثلا دلته څه خبره کوي do you want to apply this change to this folder only فقط غواړئ چې په دې فولډر نه دې پلی شي یا تطبیق شي or do you want to apply it to all sub folders او که په ټولو فرعي فولډرو باندې دې اپلای شي and files په فایلونو باندې as well هم نو موږ څه ورته یو دوه خبرې دي apply changes to this folder only یوازې د فولډر باندې اپلای شي او که بیا ورته وایو چې اپلای چینجز ټو دیس فولډر په دې فولډر باندې اپلای شي سب فولډرز په فرعي فولډرونو نه هم کپ کې موجود اپلای شي ان فایلز او فایلونه دې هم اپلای شي نو موږ کې فایلونه شته نو موږ به دویم یو انتخاب کو او اوکې به کو او اوس به اپلای وکړئ هم فولډر تازه شو او هم فایلونه څنګه شول تازه شول